الرحمن الرحیم. جناب الف خان شیرپو صاحب زمونږ د قومي وطن پارټۍ صوبایي چیئرمین جناب سکندر ایاز خان شیرپو، د قومي وطن پارټۍ ضلع چارسده چیئرمین کیسر خان، جنرل سیکرٹری خانگول خان، وائس پریزیڈنٹ اعجاز خان، دا پی کے 56 چیئرمین جاوید حسین صاحب، زمونږ د زیم یونین کونسل ویلیج کونسل چیئرمین ابراهیم خان، ریشا خان، او تاسو ټول زه مخکې مشکور یم، معافي غواړم. زه د ګیرو کې یم، د وروستو خلکو ته به زه ښکارم نه، خو دا زما ډېر مخکې نه خواهش و. زما په خیال د لوی اختر په ورځ باندې ما الف خان راغلی و، نو هغه ته ما وایم چې یاره یو ورځ به داسې پروګرام ایږدو چې دا څومره ویلاګرز دي، سوشل میډیا ایکټیویسټ دي، چې هغوی سره یو پروګرام مونږ کېدو. زه د هغه بیا د ایاز خان چې کوم ستاسو د دې 250 یوټیوب د هغې چینلو صدر دی، تاسو ډېر مشکور یم. نن خو دا په ډېر مختصر ټایم باندې زما په خیال پرون مونږ الف خان ته ووایي چې یاره داسې پروګرام بله ورځ زما خبرې کړې وې، خو بیا ما سکندر خان ته ووایي نو دا نن ورځ زمونږ بل ځای پروګرام و، خو بیا مونږ هغه کینسل کړو. موږ دا ضروري دی، او بیا هم دته پرون ووایي. نو په هغې کې د دوی ستاسو ټولو ډېر مشکور یم چې په دې لږ وخت کې تاسو صرف د چارسدې نه بلکې د مردان نه ملګري راغلل دلته، او دا به زما خواهش شي چې آینده مونږ کوو په دې لږ موسم ښه شي، په دې لان کې به دا 250 چې دي دا ټول به راغواړو چې دلته مونږ دا پوره یو ورځ یو ځای تېره کړو، یو بل سره خبرې اترې وکړو. دې کې شک نشته چې د سوشل میډیا اهمیت اوس دومره زیات شوی دی چې د هغې سړی اندازه نشي لګولی. او په دې هم خوشحاله یم چې زمونږ نوجوانانو ته یو سیلف امپلایمنټ هغې کې روزګار میلاو شو، ښه روزګار، داسې روزګار میلاو شو چې په خپله کور کې ناست یو، هغه د علاقې خبر هغه کوي او په هغې باندې هغه ته دا ده چې خپل بچو دپاره، خپل لوڼو دپاره، خپل خاندان دپاره څه نه څه ګټه کوي. دا لویه خبره ده. دا سیلف امپلایمنټ هغې کې دوی راغلل. او اوس خو مونږ کتلي چې دا څومره ایډورټیزمنټ چې دي نو د ټي وي چینلونه کمیږي او یوټیوب ته هغه دې خوا هغه شوي دي، دې طرف ته د هغې توجه ورکړې شوې ده، ځکه چې هر څوک اوس یوټیوب داسې دی چې په کور کې ناست دی، سهار پاڅې نو هغه سړی وګوري چې څه کېږي. اوس بله ورځ زما په خیال ماښام ټایم و، د الف خان یو ویډیو ما وکتله، دې دیر ته تللی و او هلته دلاور خان دلاور خان هغه وفات شوی و، او د هغې جنازې له تلو او د هغه تعریفونه چې ده وکړله، نو ما ورته تلیفون وکړو ما چې الف خان دا خو تا داسې سړي الله تعالی دې وبخي، هغه چاویشتو په بټخیله کې د هغه تعریف وکړو او ما زما ورسره زړه خفه شو. نو
ما بیا په هغه وخت د سمې چې خبر وکړه خپل هلته د پارټۍ والا ملګرو ته مې ټلیفون وکړ ما به سبا سهار وختي لاړ شي ورته هغه دوا وکړه زما د طرف هم د هغوی ته ووایه چې بهی زه هغوی رالېږلی یم دا د یوټیوب دی چې دا ویډیو ما نه وه کتلې ما ته هېڅ پته نه لګېدا دی نو په دې لحاظ سره دا اوس هر ځای کې لوکل چینل دي هغوی خپل د علاقې زیات تر خو د علاقې مسایل او د علاقې چې څه مشکلات دي هغه تاسو په چوکۍ د خلکو انټرویو واخلئ هلته د خلکو نه تپوسونه وکړئ کو مهنګایي ده په هغې باندې تپوس وکړئ کو هسې یو پول کوئ چې بهی چا دلته هغه دی هغه وکړئ دا ټول چیزونه په دې کې شامل دي نو د دې اهمیت زما په خیال چې اوس هم له دې ځایه ورځ تر ورځه زیاتېږي او لازمي خبر ده چې بعضې سیاسي پارټو مخکې نه دې باندې زیات هغه کړو او د دې اهمیت نه زمونږ قومي وطن پارټۍ د دې اهمیت زما په خیال چې څومره دی هغه د هغې مونږ اقرار کوو او د هغې دپاره به مونږ هلې ځلې کوو چې تاسو سره زمونږ مسلسل رابطه او زمونږ دا خبره ده بنیادي خبره ده سیاستدان سي چې د هغه خبره چې څوک خبره کوي چې د هغه خبره ورسوي مختلف ځایونو ته نو په دې م خوشحاله یم چې تاسو به زمونږ نن مېلمانه یې خو زما خبره به تاسو هر ځای ته ورسوئ د دې لپاره مونږ په دې زه خوشحاله یم زما خو دا خیال چې یو څو خبرې به ته زه هسې د هغې خبرې وکړم دا نن سبا چې څه سیاسي صورتحال دی او د دې صوبې چې څه مسلې دي او مشکلات دي په دې باندې یو څو خبرې راته وکړم لازمي خبره ده چې ټولو کې مخکې خو چې خلک دې ته ګوري او سیاسي پارټي چې په ملک کې کوم مشکلات دي هغه هغې باندې خبره کوي او لازمي خبره ده چې دا د بجلی دا کومه مسله چې اوس راغله او په هغې باندې په ملکګیر یو مظاهرې کېږي داسې مظاهرې چې د هغې دا چا سیاسي پارټۍ هغوی له اشتعال دی ورکړی په خپله روتي ځکه چې دا تکلیف دی د هغوی مونږ هم منو چې دا تکلیف دی او د هغې چې کوم وجوهات دي ما په دې باندې مخکې هم خبرې کړې دي هغه به هم تاسو ته معلوم یې ډېر هغه دي مونږ هم ټول دا وایو چې یاره دا بلونه چې دي دا د خلکو خاص کر د متوسط طبقې چې دي د هغې نه بار دي غریبانان خو هغوی خو اسمه خو بجلي راغله نو خو یو ګنټه دوه به او یا به ني خو د ټولو خلکو چې بلونه راغلل په هغې کې دا مشکلات ورته را مخامخ شو په دې کې لازمي خبره مونږ غواړو چې پکې دی کمې راشي او دا سہولت دی هغې ته وشي په هغې کې دا نگران حکومت کوشش وکړو خو هغه شانتې څه حوصله افزا د IMF له طرفه هغه میلاو نه شو خو کم از کم یو څو خبرې دي چې په هغې باندې هغې دپاره کوشش کول پکار دي خاص کر د دې صوبې دلته یو خو بجلي نه مونږ بجلي پیدا کوو زمونږ صوبه بجلی پیدا کوي او ارزانه بجلی پیدا کوي او چې مونږ ته کومه ملاویږي نه په ګران قیمت ملاویږي ځکه چې په ټول ملک کې یو قیمت هغه کېږي خو دا بجلی بلونه ولې څومره زیات شو دې کې دوه وجوهات دي یو خو دا سرکولر ډیټ چې دی تیر کال 1300 او دې کال 2000 بلین دی دا د IPP ته به ورکول کېږي خو هغوی بجلي پیدا کوي او که نه پیدا کوي هغوی له به ورکوي باید دې داسې شي او دویم دا چې لاین لاسز اوس دا
د دې پیسکو د پیپور والا هغه چې ده د هغې لاین لاسز 37.47% دي. نو دا لاین لاسز د ټرانسمیشن د ډسټریبیوشن د ګریډ سټیشنو په وجه دا لاین لاسز کېږي. او دا لاین لاسز چې کوم دا بجلي پکې دی کې ضایع شوه د هغې بل چې دی هغه صارفین ته ځي. دا ټیک ده ځایونو کې به کونډې او خلک به بل نه ورکوي او په هغې کې دې کې شک نشته. خو دا الزام لګوله چې خیبر پښتونخوا غلا کوي د بجلۍ غلا کوي او بل داسې ټول الزام په موږ باندې لګوي. او موږ ورته دا وایو چې یاره تاسو دا لاین لاسز خو ختم کړئ که نه هغې کې خو تاسو څه هغه نه دی کړی چې دا 37% دا تقریبا جوړېږي په هغې کې چې په پیسو کې هغه کې نو دا 154 ارب روپۍ جوړېږي. دا ډېر شی دی. دا په موږ باندې هغه کړي د ټرایبل فاټا چې دی مومندو یو زموږ برخوردار هم ناست دی دا فاټا هم څه 4 ارب روپۍ 4.5 ارب روپۍ د هغې هلته لاین لاسز. نو دا یو ډېر اهم دا چې د نورو هغې سره بجلي ورسره ګیس ورسره دا نور د چیني اوس په هغې کې هغه شو د چینو وجوهات دي او ولې وشو دا ډېره لویه هغه داستان دی. دا ټول چې راجمع کړي نو غریب دپاره چې دا ټول هغه کې په هغې کې تنخوادار دی نو هغه په تنخواه کې څنګه هغه کېږي خو تنخواه نه په نور څه آمدني نو هغې کې دا برداشت کول ډېر ګران کار دی. دا په دې بې نظیر انکم سپورټ پروګرام باندې هم نشي هغه کېدی. په هغې کې ټیک ده ورته 3000 روپۍ یا 6000 روپۍ میلو شي په هغې باندې نه کېږي. د اوړو چې قیمت وګوره چینو وګوره د غوړو وګوره دا ټول چینه ټول دا څه نه ده دا د حکومت هغه دی. دا مسلسل زمونږ معیشت چې دی هغه رست په هغې په سیاست کې هغه کې هغه structural reforms هغه موږ نه دي کړي. لګیا دي او ډیزل پسې هم لګیا دي او چینو پسې هم لګیا دي او ډالرو پسې هم لګیا دي. ډالر 324 325 تر رسېدلو کم شو. موږ په دې خوشحاله یو چې 304 ته راغی. خو دا ما په کال 20 کاله پس مو ګورم دا بجلۍ مسله به همدغه شان. نو دې دپاره کېناستل پکار دی او زمونږ چې کوم معیشت جوړېږي هغه کې موږ تعین کوو. موږ خو دا خبره کوو چې یاره معیشت داسې پکار دی چې د عوام هغه او معیشت چې څو پورې د پولیټیکل د هغې بیکینګ ني هغه د معیشت یا د ریفارمز چې د پولیټیکل بیکینګ ني د هغوی ورسره وروستو هغوی هغه ني هغه ریفارم چې دی هغه نه کامیابېږي. په هېڅ صورت کې هم نه کامیابېږي. نو په دې باندې زما په خیال دا حکومت څه لږ ډېر دا اوس چې څه لګیا دی د فوج هغې سره لږ کمې پکې راوستو خو 12 داسې ریفارمز پکار دي او هغه د سیاسي چې کوم حکومتي هغه راشي چې هغوی بیکینګ ورسره وي نو بیا به هغه شی کامیابېږي او په هغه په اسمبلو کې په هغې باندې مسلسل ډسکشن وشي. زمونږ دلته مسلې داسې دي چې زمونږ د صوبې حقوق چې دي هغه مونږ ته وایي خو ډېر په کتابونو کې مو لیکو چې دا زمونږ هغه دي خو میلاوېږي نه. د هغې دپاره تګودا وشي د تېر دا اوس دا نګران حکومت چې دوی یو میټینګ راوغوښته مونږ یې پکې راغوښتو چې دي هغه وخت پرایم منسټر نه ورځو او
چې زمونږ دا دمره پیسې بقایه جات دي دا مونږ راکړئ. هغه مو شو په هغې کې هېڅ د هغې نتیجه رانوته. نو مونږ د خپل حق دپاره ولې اواز جته ووایي چې دا راکړئ پکار دی چې مونږ ته خپل حق میلاو شي. د هغې دپاره چې کوم آئین کې څه تعین دی او څه هغې مطابق دی، کو دا بجلی دا منافع ده، کو دا ګیس منافع ده، کو دا NFC کې زمونږ چې کم حق دی، کو د فاټا دا پیسې دي، پکار ده چې دا کال پکار موږ ته میلاویږي. که نه میلاویږي نو بیا خو ته دې دا کم فیډرلیزم چې دی دا وفاق چې کم موږ ورته وایو او د صوبو کمې صوبې دي د هغوی خو بیا هغه شانتې دا وفاق چې دی یا فیډرلیزم بیا خو کامیاب نه دی. زمونږ خو بنیادي مقصد هم دا دی چې صوبې په خپلو خپو باندې ودرېږي نو پاکستان مضبوط دی، وفاق مضبوط دی. او چې صوبې په خپلو خپو باندې نه ولاړ نو پاکستان څنګه مضبوط دی شي؟ نو په دې باندې دا زمونږ مسلې دي. د 98 ترمیم کې زه وم هغې کې مونږ ډېر کوشش وکړو چې صوبو ته خپل حقوق میلاو شي او هغې دپاره ډېر هغه جدوجہد وشو. دا زما په خیال 8-9 میاشتې مونږ په دې کې میټینګونه کړي وو. خو 98 ترمیم خو شو، په هغې باندې هغه شانتې عمل نه دی. بل چې کوم اهم هغه دا دی چې د ملک چې کومې ادارې دي هغه ادارې کو په خپل دایره کې دننه کار کوي نو خو ملک په اسانه کېږي چلېږي. او که یو اداره د بل په هغې کې مداخلت کوي نو بیا به څنګه چلېږي؟ نو په دې باندې دا د آئیني هغه تقاضې دي چې دا مونږ ووایو چې دا په دې باندې د کوشش وشي چې هر یو اداره خپل ادارې کې دننه کار وکړي. نو بیا به دا وفاق او دا صوبې به حالات ښیي او د ملک هغه چې دی هغه به صحیح چلېږي. اوس راشو د دې هغې ته چې د الیکشن خبره ده. مونږ الیکشن غواړو او الیکشن غواړو چې زر تر زره دې وشي. خو الیکشن مونږ څنګه غواړو؟ مونږ الیکشن غواړو چې صاف شفاف او داسې الیکشن دې وشي چې چا پې هغې باندې تنقید نشي کولی، ګوته نشي اوچتولی. نو د هغې دپاره اوس چې الیکشن کوي نو څه ګراوند ورک چې څه ته وایي چې هغه کول پکار دی چې بهی دا شیدونه وشي چې الیکشن هغه شي. اوس دې کې دا مردم شماري وشوه. مردم شماري په کونسل آف کامن انټرست چې په هغې کې ټول صوبو هغه د چیف منسټران او ټول د وفاق منسټران ناست وو. متفقه فیصله وشوه چې دا سنسس دا نوی چې دی دې باندې دې الیکشن وشي، د دې نوټیفیکیشن وشو. چې دا یو ځل وشو نو بیا به حلقه بندۍ خامخا کېږي. اوس په دې باندې چې کوم هغه روان دی هغه بعضې پارټۍ وایي چې نوی دن کې زمونږ دا هغه دی مونږ غواړو الیکشن. خو دا کم از کم انصاف په دې کې پکار دا دی ځکه چې په تېر مردم شمارۍ کې مونږ سره خاص کر د 400 کې تاسو وګورئ مونږ سره زیاتې شوی دی. یو خو حلقه بندي ټیک نه وه شوې، بل یو سیټ ته نه کم شو. بعضې پارټۍ اوس دا وایي چې یاره سیټونه چونکې هغه په زور هغې باندې وکړه حلقه
مردم شمالي دي هم دای خو په زور هغه باندې وکړه. دا ناانصافي ده چې چا کم ډسټریکټ آبادي زیاته شوې ده په کارځای کې د هغې مناسبت سره هغې ته سیټ نه میلول شي. چې چا کمه شوې ده هغې نه به سیټ کمیږي. نو په دې کې خو دا یو دوه یا درې میاشتې دا سلسله هغه شوه خو لږ لیټ شوه. خو زما په خیال دې ته کتل پکار دی چې د دې نتیجې کې چې کوم مقصد موږ حاصل غواړو چې هغه مقصد موږ هغه دا دی چې صاف شفاف الیکشن او چې څوک هغې کې راغله موږ ورته قبولي او د دې لپاره کوشش زموږ هغه دی. نو په دې کې زما په خیال کو ډېر په دې باندې یو طرف نه یو بیانات راځي بل طرف نه بل بیانات راځي. زما په خیال عدالت ته دا تللې خبره ټیک ده، عدالت پې فیصله وکړي. مونږ خو د عدالتونه شفې هر څه چې دی دا کوم حالات چې شروع دي او کوم طریقې سره دي مونږ بس دې حده پورې خبره وکړه چې دایرې خپل هغې کې دننه کار کوي. سیاسي یو اداره ده هغې چې هغه د انصاف اداره ده چې هغه انصاف بې سیاست دی هغې کې نه راولي. نو دې هغې باندې چې بنیادي زموږ مسلې حل شي زما په خیال د دې ډېرې مشکلات دي ورته دلته ټول زیات دی. پاکستان کې چې میډیا شي یا ډالر قیمت راشي هغه شي نو د هغې اثر په دې صوبې باندې ټوله ښه زیات دي ځکه چې دلته داسې علاقې دي چې هلته یو شی به یو آیټم چې دی هغه به په لاهور کې یو قیمت وي هغه چې سواد ته یا بیل ته یا شاملې ته وړې نه هغې کړۍ وغیره چې پرې راشي نو هلته به زیات قیمت وي. نو غربت زموږ صوبه کې د تېر یو څو کالو کې غربت کې اضافه شوې ده او دا زموږ لپاره یو ډېره اهم هغه ده او په دې هغې باندې افسوس خبره ده چې غربت لاین نه چې څوک لاندې راشي د هغې مدد کول بیا صرف د حکومت خو به لږ ډېر څه دغه بې نظیره کوم سپورټ پروګرام دی نور څه نشته. د هغې لپاره کوشش دا پکار دی چې مونږ دلته دومره دا صوبه آباده کړو هغې کې چې سړکونه دي کوسکونونه دي. دا اوس دا بټګرام والا واقعه وشوه نو داخله هغه هلکان بچ شو. الله تعالی فضل و الله تعالی بچ کول والا دی خو هغوی مقصد سو چېرته روان دي سکول ته روان سکول یې لرې نو په لاندې په ځمکه په سړک باندې تلل سړک و نو خو کچپ هغې باندې چې تلل نو 2 غنټې لګېدې او داسې 15 منټه لګېدې. نو دې نه تاسو ته پته ولګیا چې بهی زموږ ته د ایجوکیشن لپاره سکولونو لپاره خاصه جینکو سکولونو لپاره څومره ضرورت دی څومره مشکلات داسې دی. نور هغې کې په صحت کې په نور د بجلی مسله شوه دا ټول هغه شو نه د دې لپاره زمونږ خو د هغه دی زمونږ د پارټۍ یو پروګرام مونږ منعقد کړی دی انشاءالله تعالی دا الیکشن چې څنګه اعلان هغه وشي مونږ به قوم ته مخکې کوو چې زمونږ دا پارټۍ د دې لپاره څه هغه دی چې دا صوبه ترقي وکړي. د دې صوبې مختلف علاقو ته هغه شانتې وسایل میلو شي چې هغه آباد شي. خاص کر غریبې علاقې ته زیات توجه ورکول پکار دي. سکولونه هسپتالونه دا ټول څیزونه په هغې کې شامل دي. د بجلی د سولر د دې ټولو مونږ سره یو هغه شته زمونږ یو پروګرام دی کو خلکو دا پروګرام خوښ شو نو انشاءالله تعالی مونږ ته موقع میلو شو په هغې باندې به عمل کوو.
دینا یو بل اخري خبره د کول غواړم هغه دی د الله ان اډر مسله دا کم حالات چې دلته جوړ دي او یو خو د دهشتګردۍ والا په خپل ځای باندې چونکې غربت دی او خلکو سره هغه نشته نو دا هر یو ضلع کې هر یو خاریه کې دا نور جرایم چې دي هغې باندې چې کومه اضافه هغې کې کومه اضافه شوې ده د قتل و غارت دا هغې کې چې کوم اضافه شوې ده روزانه اخبار نشد کې دا هغه پکې نه دا یو ډېره اهم مسله ده او چې لا اینډ آرډر ټیک نه نو ستاسو معیشت نه ټیکېږي په هېڅ صورت کې دا یو بل سره تړل شوي دي د دې هم په دې باندې توجه ورکول دا ډېر ضروري دي زه اخر کې دا نوجوانان چونکې تاسو هم ټول دا په دې کې بیلوګر زیاتر نوجوانان دي زمونږ هم همدردي تاسو سره ده د روزګار مواقع داسې پیدا کول دي چې ستاسو داسې یو هغې کې پوزیشن کې یې چې خپل فیملی سپورټ کولی شئ د هغې لپاره داسې سکیمونه چې خپل سیلف فاینانسینګ باندې دا خو تاسو دې کې باندې خو ډېر کم وسایل لګي دا یو ویلاګ کو جوړوي خو په دې نه لوی څه نوجوانان کوي او هغې لپاره فاینانسینګ پکار دی دې لپاره زمونږ پارټ ټایم په دې کې یو پروګرام شته نو دا شیزونه چې دې لپاره مونږ غواړو چې دا یو داسې معاشره دلته جوړه کړو چې هغې کې دا برداشت باید دی اوس دې وخت کې زه په یو پارټ ټایم باندې مګر خو دا زمونږ برداشت چې دی هغې کې ډېر کمی راغلی دی ځکه خبره وشي نو کنځلو ته جګړو ته خبره ورسي سیاست خو دا دی چې وایي ته به خپل یو موقف اختیاروي او لازمي خبره چې سمه پاتې دي هغوی خپل موقف وي مونږ به د هغوی کوم موقف چې د هغې سره کوئی اختلاف وي مونږ به اختلاف کوو په مهذب طریقې سره به اختلاف کوو خو دلته خو چې هغه ته وکړې اختلاف وکړې په څه شي باندې نه هغه طرف نه یو داسې شدید رد عمل راشي چې هغه زما په خیال مناسب نه دی دې باندې لږه سوچ نوجوانانو ته پکار دی مونږ غواړو چې د نوجوانانو سوچ چې دی هغه مثبت شي تعمیري شي چې هغه د ملک دا باغدور چې دی अब تاسو را سمبلوي مونږ نن یو سبا بنیو دا تاسو هغه کوي په هر یو شبکه بل دې لپاره تاسو تاسو دا کوي او غبا دا صوبه مخکې کوي او د دې د صوبې ترجمانی به کوي اوس هم تاسو ډېر ښه طریقې سره کوي نو دا زما په خیال ډېر اهم دی چې زموږ نوجوانان زموږ خواتین ته تعلیم ملو شي هغوی ته برابر هغه بنیاد باندې روزګار ملو شي او هغې د خپل اوس داسې حالات هغه نه دي چې هر یو زنانه په کور کې ناسته یو هغوی نه تعلیم کولی شي او نه روزګار کولی شي دا دې کې څه هغه غلطه خبره نه ده زما په خیال روزګار هغوی ته ورکول دا هم ضروري دي دلته زمونږ په دې ملک کې چې کوم ماینورټیز اوسېږي هغوی سره یو داسې تعلق ساتل او هغوی د دې ملک باشندگان ګڼل او هغوی له هماغه حقوق ورکول چې کوم زمونږ نور مسلمانانو ته ملاویږي نو دا شیزونه دي په دې باندې ما چې تاسو سره خبر وکړم اوس ستاسو بیا د اخر کې یو شکریه ادا کوم او خاص کر دا الف خان چې دا زمونږ دا برخوردار دی او د کم طریقې سره چې جدوجہد کوي او منډې وایي روزانه چې ګورم کله یو ځای کې کله بل ځای کې او نور د خپل کور هغې نه خبر نه دی
او دا ټول هغه کوي نو دا یو لوی جهاد دی چې هغه دې کم کوي او دا هغوی ته د هغوی ستاینه هم کوم مبارکبادي هم ورکوم تاسو ټول ته مبارکبادي درکوم چې تاسو دا یو داسې پروفیشن یو داسې شعبې سره تاسو خپل تعلق وساتو چې هغې کې تاسو خپل هغه آمدن هم دی ستاسو د قوم هم خدمت کوئ د عوامو هم خدمت کوئ د دې علاقې هم خدمت کوئ ډېره مننه